بسم الله الرحمن الرحيم په انحلالي په محاسبه کې د فعالیت چې موږ په نظر کې ونیسو نو د هغه څه اغیزه ده. نو موږ ته وایي چې مونر سالوبیلیټي د باریم سلفیټ چې دی دا پیدا کوي اس باغ محلول کې چې هغې کې 0.0 یو مولر پوټاشیم نایټریټ شتون ولري. ما سره 0.0 یو مولر پوټاشیم نایټریټ شتون ولري نو موږ سره به د باریم سلفیټ انحلالیت چې دی دا څومره مولر سالوبیلیټي سمه ده. خو محاسبه چې ده باید اکټیویټي باندې وشي یا اکټیویټي کوفیشنټ باندې باید وشي. انحلالیت ظریف چې باید د هغې نه استفاده وشي په محاسبه کې. او دغه انحلالیت ظریف چې دی موږ سره چې کوم ډیبای حقل تیوري ده صحیح نه یا ډیبای حقل اکویشن دی د آیوني قویوالي دپاره د هغې نه باید استفاده وشي. نو که موږ وګورو پوټاشیم نایټریټ دا آیونیک قویوالي دا په تیر سمستر درسونو کې شته دی او الکتروشیمی کې هم شته. نو پوټاشیم نایټریټ توصیفي کیمیا کې به وي پوټاشیم نایټریټ نسبت 1:1 دی 1:1 ریشو ده ځکه پوټاشیم هم مانو ویلنټ دی او نایټریټ هم مانو ویلنټ دی. نو د هغه آیانیک سټرینګ چې دی هماغه 0.0 مولر وي یا آیان سټرینګ د هغه 0.0 دی. په همدې آیانیک سټرینګ کې یعنې 0.0 آیانیک سټرینګ کې د باریم فعالیت ظریف چې دی دا 0.0 شپږ ودی او د سلفیټ چې دی 0.0 دی صحیح ده 0.0 دی او اس چې دی موږ سره مولر سالوبیلیټي ده. نو موږ مخکې یو فارمول رایس دی په تیر لیکچر کې چې کے ایس پی کے ایس پی دا موږ سره مثال کیږي دا مولر والا دی کے ایس پی موږ سره مثال کیږي کے ایس پی ایکٹیویٹی والا تقسیمی ایکٹیویٹی ضریب د سلور آئن ضرب ایکٹیویٹی ضریب د کلورائڈ آئن خو موږ بل ته باریم واخلو ایکٹیویٹی ضریب د باریم آئونو ایکٹیویٹی ضرب ایکٹیویٹی ضریب د سلفیٹ آئونو. نو موږ غواړو چې کې سپی چې دا څه کو دا ماسي وکړو صحیح ده. نو موږ سره فعالیت چې دی کې سپی قیمت د په ایکټیویټي کې چې ما سره بالکل خالی سي نو دا یو ضرب لس په توان د منفی لس دی بخې دا موږ سره دومره دی دا دغه ایکټیویټي کې دی ډیوایډډ بای 0.0 شپږ و ضربې 0.0 پپل ضرب علامه کې 0.65 نو دې نه تقریبا راځي اس پی ما سره مساوی شي 2.2 ضرب لس په توان د منفی لس شو. نو اس مولر سالوبیلیټی شي اس شي شي مولر سالوبیلیټی شي مولری دغه شي موږ سره انحلالیت نو اس مربع دغه بارے مو سلفیټ دی اس مربع موږ سره مساوي شي د کې اس پی سره اس مربع موږ سره مساوي کیږي 2.2 و اس په دوان منفی لس اس چې دا موږ سره مساوي شي 1.5 یو لس په دوان د منفی 5 مولز پر لیټر
نو کوم مخ کې د باریم سلفیټ وګورو نامون سره یو ضرب د سپتان منفی پنځه او اوس د پوتاشیم نایټریټ سره دا تقریبا یو اشاری پنځه یو راغله یو اشاریا پنځه یو چې دی مونږ سره راغله نو ما سره انحلالیت چې دی د پوتاشیم نایټریټ له امله د باریم سلفیټ انحلالیت چې شوی دی دا مونږ سره زیات شوی دی نو ایکٹیویٹی افیکٹ چې دی مونږ سره د انالیټیکل کیمسټ د پاره یو غټ ستونزه یا سیریس پرابلم چې دی دا نه دی ځکه چې شرایط مونږه عام طور پر داسې ټاکو چې ما سره د انحلالیت د له امله چې کوم ضایعات کیږي هغه باید د پام وړ نه وي هغه باید ډېر زیات کم وي انحلالیت له امله چې کوم ضایعات مونږ سره راځي ډېر زیات کوچ نه وي د یو جنم سره ایکټیویټی افیکټ چې دی دا انحلالیت د وجنا د ایکټیویټی افیکټ د وجنا د مواد حل کېدل صحیح ده مونږ عام طور پر شرایط داسې ټاکو چې مونږ سره انحلالیت چې دی د موادو او انحلالیت له امله چې کوم لاس مونږ سره راځي کوم ضایعات مونږ ورکوو دا ډېر زیات کمی نو عام طور پر مونږ د های کنسنټریشن نه خو رسوب خو نه کوو کنه نو دا ضروری نه ده چې مونږ پریسیپیټیشن وکړو د یو مالګې محلول د زیات غلظت څخه دا ضروری نه ده دا ډېر کم داسې کیږي او په داسې حالتونو کې چې کم انحلالیت زیات شوي صحیح ده چې هغه مونږ پاس محاسبه کړو نو بیا مونږ داسې محاسبه کولی شو که مونږ چېرته زیات غلظت نه یو شی چې دی هغه رسوبو خو نورو ځین نه چې کمی غلطیانې راځي ایررز راځي صحیح ده هغه ډېرې زیاتې مهمې دي نورو منابعو نه چې کوم مونږ سره په محاسبه کې یا په انحلالیت په د موادو په انحلالیت کې یا د رسوب په انحلالیت کې چې نورو ځین نه کوم مونږ سره ایررز راځي صحیح ده غلطیانې مونږ سره کېږي هغه ډېرې مهمې دي په نسبت د ایکټیویټی افیکټ خارجي آیون د امله د مواد انحلالیت چې دا ډېر کم صورت نیسي خو نورې غلطیانې چې زموږ نه کیږي صحیح ده پی ایچ سره مثلا کامن آئن افیکټ سره نو هغه ډېرې زیاتې نسبت د ایکټیویټی افیکټ